السلام علیکم. که چېرې ستاسو بدن کې دا 15 قسمه علامات موجود وي یا ډیر زیات سیوا وي یا ډیر زیات کم وي، د دې مطلب دا شو چې ستاسو بدن کې د یو هارمون کمی دی یا هغه هارمون کم دی یا ډیر زیات سیوا دی. دا هارمون ته ویل کېږي ټیسټوسټیرون. دا په نارینه‌و کې موجود وي، په زنانو کې وي. په زنانو کې کم مقدار کې وي، په نارینه‌و کې ډیر مقدار کې وي. په نارینه‌و کې د دې خصمانه په ټیسټس کې کېږي، یعنی په انډو کې کېږي. په زنانو کې په اوریز کې کېږي، کوم ته چې بېزداني ویل کېږي. په نارینه‌و کې د دې څه کار دی؟ په اول نمبر چې کله یو الک ماشوم بلوغت ته داخليږي، نو دغه په بدن باندې ویښته راخیږي، په مخ باندې ویښته راخیږي، حجامت راځي. دا د ټیسټوسټیرون کار دی. چې کله دا ویښته په مخ را نشي، لیټ شي، بالغېدو نه پس هم په مخ باندې په بدن باندې ویښته را نشي، نو د دې مطلب دا شو چې په بدن کې ټیسټوسټیرون هارمون کمی دی. په دویم نمبر باندې دی دا کار دی چې کله انسان بالغېږي نو اواز کې فرق راشي. یعنی چې کم سړی وي، نارینه وي، د سړو په شان اواز شي، دروندوالی پکې راشي، او چې کمې زنانه وي، جنکۍ وي، نو هغې اواز کې نریوالی راشي، نسوانیت چې ورته وایي، د ښځو په شان اواز شي. دا فرق چې کوم راولي، دا دغه هارمون راولي ټیسټوسټیرون. نو د کومو سړو د الکانو چې اواز د ښځو په شان وي، نری وي، نسوانیت پکې وي، د دې مطلب دا شو چې د هغوی په بدن کې ټیسټوسټیرون لیول ډېر زیات کم دی. دا دو علامات شو. په دریم نمبر باندې د دې کار دا دی چې دا پټې او اډوکې مضبوطوي. نو چې ستاسو پټې ډېر زیاتې کمزوري وي، دردونه وي پکې مسلسل، یا ستاسو اډوکې ډېر زیات کمزوري وي، معمولي درز سره هم پکې توړ پوړ راځي، اډوکې به ماتېږي، نو د دې مطلب دا شو ستاسو په بدن کې ټیسټوسټیرون لیول ډېر زیات کم دی. دا درې علامات شول. په څلورم نمبر باندې د دې هارمون دا کار دی چې دا د سپرم افزایش کوي. چې کوم سپرم دی، کوم مني ده، نو هغه صحتمنده کوي، هغه د دې قابله کوي چې هغه انسان صاحب اولاد جوړ شي. نو چې کوم واده کړو نارینه‌و اولاد نه کېږي، لو سپرم کاونټ مسلې ورته، نو دې مطلب دا شو چې د هغوی ټیسټوسټیرون لیول کم دی. په پنځم نمبر باندې د دې کار دا دی چې په نارینه‌و کې ډیزایر راولي، جنسي خواهش راولي. چې کوم نارینه وي او د هغې جنسي خواهش په نش برابر وي، یعنی مردانه کمزوري ورته، جنسي کمزوري ورته، د دې مطلب دا شو چې ټیسټوسټیرون لیول ډېر زیات کم دی. په زنانو کې چې دا هارمون سیوا شي، نو د هغې اواز د نارینه‌و په شان شي، د سړو په شان اواز یې دروند اواز شي. دویم د هغې په مخ باندې، په بدن باندې ویښته ډېر زیات راخیږي. دا خو د دې علامات شول. اوس د دې حل څه دی؟ د دې هارمون لیول برابرول څنګه دي؟ لکه دا چې کم وي نو هم مسله ده، چې سیوا دي نو هم مسله ده. دا به بیلنس ساتئ، دا به توازن کې ساتئ. نو ګورئ، د ټول نه اول د دوایي نه بغیر د دې حل شته دی. حل څه دی؟ اول به تاسو پرهیز کوئ، د ژوند په انداز کې به تبدیلي راولئ. چې کله تاسو ژوند په انداز کې تبدیلی نه راوستي، پرهیز نه کوئ، خوراک کې تاسو تبدیلی نه راوستي، نو که تاسو دوایانې استعمال کوئ، که هر څه وکئ، دا به لیول د دې نه برابریږي. نو د دې هارمون توازن دپاره یو څو خوراکونه درته ښیم، یو څو پرهیزونه درته ښیم، یو څو هومیوپیتیک دوایانې درته ښیم چې تاسو استعمال کوئ، په دغه پرهیزو عمل وکئ، نو انشاءالله دا مسله به تاسو ته نه راپېښېږي. 30 کالو عمر ته چې انسان ورسي، نو هغې نه پس قدرتي طور باندې فطري طریقې سره دا په مزه مزه د هارمون کمیږي. خو چې د 30 کالو نه مخکې کم شي، یا 30 کالو نه پس یکدم ډېر زیات اپ ډاون پکې راشي، یا کم شي، یا ډېر زیات سیوا شي، نو دې څه وجوهات دي؟ ګورې، یو ډایبیټک پیشنټ چې کوم د شوګر مریضان دي، د شکر مریضان دي، هغې ته دا مسله کېږي. بل چې د کومو خلکو د ګردو بیماري وي یا د جګر بیماري وي، کم خلک د ټینشن ډپریشن ډېر ښکار وي، ډېر زیات ذهني تناو وي ورته، یا انټي ډپریشن دوایانې استعمالوي، یا خوب دپاره دوایانې استعمالوي، یا کم خلک د دردونو دوایانې مسلسل استعمالوي، یا ډېر زیات اوبیسټي ښکار وي، موټاپه ډېر زیات وي په بدن باندې، نو هغه خلکو ته هم د دې هارمون مسلې راپېښېدی شي. کم خلک سموکینګ کوي، سیګرټ څکي، یا په ځای باندې ناست دي، ورزش نه کوي، حرکت نه کوي، نو دغه خلکو ته به د دې هارمون مسلې راپېښېږي په ژوند کې. د دې اسان حل زه تاسو ته ښیم. ګورئ، یو خو تاسو ورزش کوئ، ایکسرسایز کوئ، چې څومره تاسو حرکت کوئ، دا هارمون به تاسو په توازن کې وي. دویم، سموکینګ مه کوئ. انټي ډپریشن، د ډپریشن دوایانې، د خوب دوایانې مسلسل مه استعمالوئ، د دردونو دوایانې مسلسل مه استعمالوئ. ټینشن ډپریشن نه ځان ساتئ، ځان خوشحاله ساتئ، ذهني تناو نه ځان بچ کئ، خوب په ټایم باندې کوي، خپل وزن کنټرول کې کوي. بل داسې خوراک کوئ چې هغې کې پروټین ډېر زیات مقدار کې وي، ویټامینز پکې ټول موجود وي، سپیشلی زنک، میګنیشیم، چې دا څیزونه په دې کې موجود وي، نو دا به ډېر زیات بهتر دی ستاسو هارمون توازن دپاره. په خوراک کې انډه لازمي خورئ، مایع فش خامخا خورئ، غوښه خامخا خورئ، دالونه خامخا خورئ، دالونه، لوبیا، چڼې، هر قسمه دالونه. ډرای فروټ کې اخروټ، غوڅ چې ورته موږ وایو، اکوړ، د بادام استعمال، پمکین سیډ ډېر بهتر دی لپاره، د کدو زړي، سوچه غوړي دې لپاره ډېر زیات بهتر دي، کاجو میوه دې لپاره بهتر ده، او د زیتونو تیلو مسلسل استعمال دې لپاره ډېر زیات بهترین ګڼل کېږي.
نو کله چې تاسو دغه پریزونه وکئ کوم خوراکونه ما تاسو یاد کړ دا وکئ نو ان شاء الله د دې هارمون توازن به تاسو برابر شي. دې لپاره یو 3 قسمه دوايانې دي، 2 هومیوپیتیک دوايانې دي او یو د هربل دوايي ده یعنی حکیمي دوايي ده. تاسو دا هم استعمالولی شئ. دې لپاره یو الوپیتیک انجکشن هم لګي خو هغه به تاسو ځان نه لګوي، هغه به تاسو یو ماهر ډاکټر لځئ چې کوم کوالیفاید ډاکټر وي هغه ته به ځئ او دغه په مشوره به لګوي. د هغې مشوره زه تاسو له نه درکوم خو چې کوم هومیوپیتیک دوايانې هغه تاسو ته ښیم. یو خو اګنس کاسټس تاسو 30 کې یا په 200 طاقت کې دراواخلئ، سهار غرمه ماښام لس قطرې د نسکۍ یو ګوټ اوبو کې اچوئ. دې سره ایسډ فاست 30 یا 200 کې راواخلئ او دغه هم لس قطرې سهار غرمه ماښام څکئ. دا یو میاشت پورې د مسلسل استعمال وکئ. دغسې یو ماجون راځي، ماجون آرد خرما چې کوم د وچو میوو نه جوړ شوی دی. نو دا تاسو استعمالولی شئ. دا ستاسو پټو طاقت دپاره، هډوکو طاقت دپاره، مردانه طاقت دپاره هم ښه دی او دغه هارمون چې کوم دی ټیسټوسټیرون د دې لیول هم دا برابر وي. امید د ویډیو به تاسو له فایده درکړي. داسې معلوماتي ویډیوز کتل غواړئ زما چینل ډاکټر شفیع پښتو خامخا سبسکرایب کړئ. ډېره مننه. الله حافظ.